سلام وي چه اصل خو کبیره کې هغه دی چه پاغه باندې تصریح شوی وی چې دا کبیره دی قران یا سنت هغه باندې تصریح کړي او ما یساوی المنصوصا یا باغه ګناه ته کبیره وای چې دې منصوص ګناه سره مساوی وي او ابن الصلاح وای چې هغه ګناه چې قران او سنت کې غیبان لغن تو عنا غلی لعن الله فلانا نبی علیہ السلام وای اولائک یلغنهم الله نو دا کوم ګناه چې ذکر کیږي دا سی کبیره او سفیان سوری وای چې هر هغه ګناه چې موجب د تلف د حق د عبادت وي هر هغه ګناه چې موجب د اتلاف د حق د عبادت وي د انسانانو حق ور سره واله شي دا کبیره ده او کله خدای حق ور سره واله شي نو بیا صغیره ده خواه. او یو بل فرق داره یا دې ټول حاصل دي چې یو ګناه مقصد وی پخپلا نو بیا کبیره دي او کدا مقدمه ده بل ګناه وی نو بیا صغیره ده پخپلا مقصد دي نو کبیره ده مقدمه ده بل ګناه ده نو صغیره ده مثال سره واضح کړئ اجنبی خذ سره شهوتن خبر کول اجنبی خذ سره شهوتن خبر کول که صرف دغه خبر شهوتن مقصود وګرځینو کبیره ده او که دا مقصد نی بلکې دا وسیله ګرځي زنا ته بیا دا خبر کول صغیره ده خواه. اصنور علماء ویلی دی چه دا کبر و صغر دا زنب وطوال ورکوطوال دا گناه دا دا امور نسبیه و سخه دی امور اضافی و سخه نو هر گناه پا نسبت سر ما فوق تا صغیر دی و پا نسبت سر ما تحت کبیر دی چه لان دا گناه تیوالی نو غٹ دی اچه برا گناه تیوالی صغیر دی بل عنوان عدد الكبائر کبائر گناہ سورہ دی شریعت کے ابن عباس سے تمنسوب دے اغوی او یادی سید ابن جبیر سے وی وسو دی کبیرہ گناہ اونا او بازے نور علماء وی وو دی ای دلیل نیولې په حدیث باندې سبع موبقات و گناهونه هلاکون کی دي کبیره وای خو مونږ وایو چې اولاد را چې دا محدود ندي شمیر نشته ادا علماء چې عدد ذکر کړی دي مقصد دا غوی بیان د کثرت دی یو عالم دی ابو طالب مکی هغه کتاب لیکل دی قوت القلوب د زړونو غذا قوت القلوب هغه وایي چې منصوص کبائر ولستی د سلورو تعلق ته جبه سره قذف یمین غموس سحر تکلم شهادت الزور د سلور ګناونه کبیره
جبا بانه کیگی او د سلورو تعلق د زړه سره الشرك بالله الیأس من رحمت الله او عدم الخوف من الله العزم على معصيه الله عزم مونږ ویل دي باندې سړی ماخوز دي ویلمو پنځه مراتب مو خو دري ها او درې ګناونه دا په خېټه کیږي شرب الخمر اکل الربا اکل مال اليتيم وغير ذلك خوراک د مال د یتیم او غیر د دې نور اکل الحرام لکه رشوت وغيرها ادو کبیرا دا پلاسو کیږي قتل النفس او دویم سرقه المال د مال غلا کول دو پا فرج بانه کیگی یو زنا او بل کلنٹن والا عمل اللواتا او یو گناه پا خبو بانه کیگی و هو التولی یو مزحف میدان جنگ نتختیدل جهاد اسلامی نمندوال ان تجتنبو کبائر ما تنهون عنه کچری تاسو اجتناب کوئ د غټو اغناون لچ تاسو منکول شي دا غینا نو کفر عنکم سیئاتکم نو رجو بد تاسو ناس وغائرکم واړه ګناون استاسو اندل تر مسله معلومه شو چې سوغائر الله تعالی غفو کوي مطلقاً چې سړی مجتنب وي د کبائرونه چ سړی د کبایرو نه اجتناب کوي نو صغیره ګناونه هغه ول خدای لیکینه ملي کوي دا خسړی دی نو خسړی وړو جرمونه ته څو جرم نه وای او سړی وینا کار نو داغه هر حرکت ته خلک جرم وای خا دا ګوره معقوله خبره ده اوس کده د کبایرو نه اجتناب نه کوي نو که قدم اخلي خدای ولي کوي ورپسې خو چې قدم اخلي ولي کوي ورپسې سړی زوی خو نه دی نو کارونه کوم سم دي صحیح شو که انا مجتنب دا کبائرونا دا حبیبی دا اللہ تعالی انا سوغائر دا اغو دا مخصوب نیخا و ازا الحبیب اتا بزنب واحد جاعت محاسنه بی الف شفیعی چاس رضی آری شوا نکا اغانا گناوشی سره وی بای دیره دا خیر کارو نکنی نکاری و گناتی وشنو ها دا څه مسله نه الله تعالی وای دې کبایر نه ځان بچ کای سړې دې نو کدا وړو وړ ټک پک کای نه زخر دې انسان دې نو بهیمیت ته پکې صحیح شو کا انسان دې بهیمیت ته پکې نه له بهیمیت مسله فکرابلې دا له بهیمیت مسله پکې راغلې نو که سوالونه باندې ځان پوي کنه بس هغه ته پرچا کوډې رسان دې علیکم طالبان چې روسی راغلی پرچاولی کوي دا بورډ باندې پرچا راخه دا پرچا بیا ولي کوي ان تجتنبو کبائر ما تنهون عنه کتا سو اجتناب کوي د غټو اغنا چې من کو شي دا غینا ریجو بتا سو نا ګناونه ستا سو صغائر ا داخله بتا سو مدخلن کریما مدخلن په فتحې د میم سره ظرف دی اپا زمیده میم سرا مصدر در باب افعال ادخل یدخل ادخالا و مدخلا ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض دا بل امر سلطانی ده ولا تتمنوا اتمنا مکوی دا آشه فضل الله به بعضكم على بعض چې فضیلت ورکړ دی الله تعالی په دغه فضیلت باندې بعضو له په بعضو باندې نو دا بر ورته ولیکي
زکه چې تفضیل په سبب د بازو خصالو فطرتن دا تقاضا د حکمت وا اوس که خزه وای چې زما आवाज خدای نری ولی پیدا کړی زما आवाज خدای نری ولی پیدا کړی دی زما بدن چانچ پانچ او کمزور ولی پیدا کړی دی صحیح زما او که سړی دا وای چې دا په مای د کور ذمہ داری ولی خده په دې خزه ول نه دی خود دا مؤن اما شقتون شریعت ما ته ولی متوجی کړی دی په دا جهاد زول مکلف کړي الله تعالی وی دا د حکمتونو تقاضا ده چې کم ځای نه غریږي نو هغه ځای خلک نه غریږي چې کم ځای نه غریږي نو هغه ځای خلک نه غریږي نو الله تعالی ولا تتمنوا ما فضل الله بعضكم على بعض للرجال نصيب النار نو د پاره حصہ دا مم اکتسبو دا عمل دوی وللنساء زنانو د پاره نصيب حصہ دا مم اکتسبنا دا اغنه چې دوی اکتساب کړی دي واسال الله غواړی دا الله تعالی نه مهرباني الله پارشي باندې عالم دي ولکل جعلنا مواليا ولکل جعلنا مواليا دا هر یو د پاره ګرځول دي مونږ وارثان مما دا آغا مال ترک الوالدانی چه پری خود دا والدینو یا قربونو واللزین عقدت ایمانو کن او آغا کسان عقدت ایمانو کن چه عقد کرده ایمان ستاسو انو عقدت ایمانو کن مانای دادا چه تاسو ورسر عقد موالات کرده وعقد الموالات ان يقول احد لاحد عقد موالات دیتا وی چې دو کسان یو بل سره دا معاهده وکي چې ترسو مني ان مت قبلک وارث منك ان مت قبلي تو زما د مال وارثي کزره نه مخکې مرشم ازه به ستا د مال وارثم کتره نه مخکې مرشوي دا او په ابتدار اسلام کې بیا وروسته منسوخ شو بنیز د جمهورو او د حنفیو بنیز باندې اوسم نه منسوخ مولا الموالات د د مرتبه د بیت المال نه او د مقر له بنسب علی الغیر نه اوس ته ورساو نقشه کې دا تیر شو موالیکم دویره چې مولا لا طاقت ته او بل مولا الموالات ته نو مولا الموالات دا وارث ته پنځ دهانه فیو باندې او ابن عباس ابن ویلا ایت منسوخ نه دی والذین آکسان قدت ایمانکم چی عقد کرده دی حق دونستاسو فآتوهم یعنی عقدتهم ایمانکم عقدتهم فاتوم ور کیدوی تا نصیبم حسد دوین الله الله تعالی کان علا کل شین شهیدا ا د پار شیبان حاضر ناظر الرجال قوامون علی النساء الرجال قوامون نارینا قوامون مدبرین دی علی النساء د امور د نساء بما فضل الله دا علت اولاده الرجال قوامون على النساء دا دعوا دا صدا دعوا دا دعوا دا پار علتون ذکر کئی چه رجال قوامون لدی الرجال قوامون على النساء دا بالحکم سلطانی دی ناری نمو دبرین دو امور دن ساو دی بما فضل اللہ علت داری چه فضیلت ورکڑی اللہ تعالی بازم غلا بازن بازو دوی لپ بازو بانے فی القوا والصلاحية
والاستعداد په قوتونو کې په صلاحيتونو کې په استعداد کې وبما انفقوا دادهم علته وبما انفقوا من اموالهم اده دی وجه چې خرج کړي دیناري نو من امواله مالونه خپل عليهن په دې زنانو فالصالحات پس نیکی خزی قانتات متویعات للزوج متویع دخاون دی حافظات للغیب حافظات فی الغیب حفاظت کون کے دی پا غیبوبت دخاون کے بما حفظ اللہ حافظات فی غیبوبت الزوج حفاظت کون کے دی پا غیر آزرائی دخاون کے بما حفظ اللہ بما حفظ وهن اللہ په دې سبب چې خدای دې محفوظ کړی دي ولاتی تخافون اخذ تخافون چې تافيره غین شوزهن د نشوز د دوینا البغي والعصيان فعزوهن نوعز ورته کوي واجرون فی المزاجع هجران ورسلو کوي هجران ترک دی هجران هیجم چې په زائد فیعین کلمې راشي نو ثابت ویل قاضی بیزاوی چې دې کې معنا د ترک ده په معنا د ترک ده لکه وجود ترک النوم ته ویل شي تهجد ترک النوم تکلفن ترک النوم تکلفن دیو جن علماء وایي چې تهجد کې اولاد اله چې سړی دی ود شوی وي به دا غینه بعد وکي نو هیجم چې د فاعین کلمې په ځای راشي نو ثابت را چې معنا ده ترک د پکې نو واجروهن اترکوهن فی المزاجع ان لومبره مرتبه دادا چې خزه نه مني خبرستا نو فعزوهن نصيحت ورته کوي چې دا کار غوړي خنه دي ته خزه ښه خاون کېګه دا شی بولته وای چې ته غوړي خزه نو ته زما خاون مې جوړېږه دا شی بولته وای ان کو دا غویلور د په خبره اډونه پوي کله ویلور ده نو واجرون فی المزاجع هجران او ترک تعلق ور سره او فی المزاجع په مزاجعو کې صحیح شو کنه نو غوتا سو پویږي ها ان معنا مفسرین لیکلي چې اترکوهن فی المزاجع ای لا تزواجعوهن مزاجعت مکوی او ابن عباس سے ابدا سے نوی چه مزاجعو کی پریدا ترکیو کا اغوی وحجروهن فی المزاجعی دا فی المزاجعی دا ہجران دا پارا قید دیکھا دا فی المزاجعی دا ہجران دا پارا قید دا ابن عباس سے والا خبر سائنسی دیکھا ابن عباس یې ولا خبره دا ساينسي ده انو ساينسي ده کړه جواجرهن فی المزاجع نه ابن عباس یې وای بان تکونا مغها غلا فراشها موليا ظهرك اليها خو تاسو پوهیږئ ها نو یې بور سره په مزاجعت کې یې بور سره مزاجعت کې خو موليا ظهرك اليها داس نه داس نو داس ساينسي ده داس ساينسي ده ان زکه ساينسي ده چه دا علم الحیوانات والاوی دا اولی که دا مثلا علم الحیوانات والاوی چه نارینا و زنانا که دننا یو سیستم ده یو نظام ده اغیطا پا دی انگریزی که وی بریفری سیستم اس مال پختون دارا دیم اینوز باقا مولی سی بیاو که ترجمه او کن بریفری سیستم دغه سیستم حاصل داره چې دوی طبيعي اعلان لري یو بلته سلري
طبعی میلان لري یو بلتا. خود دغه نظام راویخیگی نارینه که صرف کتو ده خوزو بانده. راویخیگی نارینه که صرف کتو ده خوزو بانده. نو ده وجه نو شریعت خوزی تاویره چه سره وینه نو مخبت پتیخه. کنی ده ده بلاز ویده. ده راویخیگی صرف کتو سره. صرف کتو سره خواهش بیداریگی. نو نارینه تا گوره خدای ندی ویده چه خوزی نو مخبته. زکه دا غیر دغه سیستم د نارینه کتو سره نه را بيداریږي ښه او زنانه کې هغه نظام را ویخیږي په ملامست د رجالو باندې خپل مسره ویخیږي دلته صرف په نظر باندې اولته خپل مس باندې نو ابن عباس سے وای چې دغه بیره فی سیستم بوله را بیدار کینو بیا ورته شاه داس مولیا زهر کایله نو دا غیر لپاره تکلیف ته سزا ده کنه ها افسر خبر وګړه لري قیمتي څنګه خوښ ملا واجرون فی المزاجع واضربوهن اکه په دېوم ټیک نشو انو واضربوهن نو بیا اوډه بوا واضربوهن ویډه بوا اخو لده بولو بیا فقهه و طریقی خوله دی ولا یضرب بطنها خیطه بوله نوی که نظام تناسل بی خراب شی خواه خیطه که دن نخوله تناسل یولوی نظام بی آب گرد ورد شی ولا راسها لنو کسیرم ما یفزیل الجنون سر بوله نوی کری لیوانه بشی نو خپ غم بواړی خواه خزا خواسی هم لوی فتنه دا که لالی ونای دیکھ رزن تا اولا وجهها لأنها مظهرو انعامات اللہ زکر دا یو مخ دا خدای را دیر نعمتونو مظهر دی سترگی غوگونا پوزا خلو طول نظامون دلتا راجم دی اڈا دا دا حواس و اڈا دا فاین اتوانکم کدی طاقت شروع کستاسو فلا تبغو علینا فلا تطلبو نملتو دوی بان سبیل الغطاب ان اللہ کان غلیا کبیرا و ان خفتم شقاک بینی ما ادا بل حکم سلطانی دے و ان خفتم شقاک بینی ما کتاسو یریدی ادا اغا مخالفت دخزی و خون دوارنا فبعسو حکما من آلیه انو فبعثو حکما اولیگ یو نماینده من آلی د جانب د خاوننا و حکما من آلی یو نماینده د جانب د خزینا این یورید اصلاحا اکا دادوال حکمین اصلاح د نیت کئی این یورید اصلاحا کده ایراده د اصلاح نیت کری یوفق اللہ و بینوما توفیق بواچه اللہ تعالی اب بینوما مزد د دوال خزی او خاون کی ردای نیت صالحی دا حکمینو نو اللہ تعالی بھائی کی توفیق پیدا کی ان اللہ کان غلیما خبیرا وعبدوا اللہ ولا تشرکو به شیئا دا پا آخر دا احکام سلطانیو للرعیت فیما بینهم پینزل سی اشپار اس احکام چی تیر شو سلطانی دا در رعیت تی خپل میسکے دا چا دی لیکن بادشاہ دا خل اندازی نشتا در رعیت تی فی ما بینهم چی معاشره با دا اصلاح معاشره دا خوا دا اشپار اس خبری دا اصلاح معاشره دا نا اصلاح معاشره دیس رکی گی خوا نا پوستر بانی نکی گی پا پوستر چرتا اصلاح معاشره کی گی اخو الٹریٹ معاشره ده به تعلیم و معاشره پوسټر باندې پویږي نه او خلق دې ته اوسګاری پوسټر بغوري صحیح شو انو دا کیږي په تعلیم د اخلاق او د مروتونو باندې اخلاق او تعلیم به ورکه معاشره ته نو به یو بل له حقوق او ایفا کوي خا صحیح شو ا دغه ټول حقوق چې راجمه کې نو مولا الیاس رحمت الله علیه په یو ضابطه کې راجمه کړی اکرام مسلم
پس کی راجم کړی اکرام مسلم خو تبلیغان په ځان نه پوهیږي ها ای په ځان نه پوهیږي د اکرام مسلم تقاضا سره اګه ځان یې پوه کونه مولا الیاس په دومره زبردست ثابت ویل د کنه چې دا ټول امور سلطانیه مون کم ذکر کړ نو بس حاصل یې سره اکرام مسلم صحیح مولا الیاس په ډېر جامع ثابت ویخه ځکه د امت حکیم سره جامع ثابت دی جامع ثابت دی دا دیوبند لوی علماء وي د سړي د اطلاقات وي دا وي د لدونی غونې وهابي غونې دی ښه لکه چا ته تاسو کو وي حضرت د کلمې حاصل سره ان مولا الیاس صاحب رحمت الله علیه ورته دوی سي دي لا اله الا الله مقصد زندگی لا اله الا الله مقصد زندگی محمد رسول الله طرز زندگی سمر جامع بس دا ټول دین له جامع ده واطيعوا الله واطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسول البلاغ المبين مقصد زندگی او دوی طرز زندگی انا تبلیغان مزګی له مکوش تبلیغان سوس اولیاء الله خو ندی نه د عارف نه راګوسی خو دغه زماست عزیزان دي زماست عزیزان دي انا تور د شل کاله په جمعات کې ځان مړک تور د شل کار په جمعات کې ځان مړک نو پرای راس رانه کې نو هغه نه څنګه ته قضا کوي چې درې دي کې ته کامل سره جوړ کی او درې دي کې خو دا سپکرال دغه ډیر دي صحیح شته چې دا سپکرال بس دغه ډیر دي نور بیا ته مهنت کوه څنګه شوې صحیح ده دا سوم کله کله د اصلاح نفس لپاره وخت لګوي زما ته خو وخت نه ملایي زه هم مخکې ډیر تکړه طالبان مې نن سره روان کړو سيروزه وملګوله خدا اوس مو مصروفیات زیات شي یا مو مهمت کم شي څنګه خوښ مولا ها بس مولا خدای په دغه اراده باندې اجر راکړي اراده مونږ هر کال کوو زمونږ ټول کال په دې اراده کې تیر شي سيروزه بلګو ها ما نشو ته هو ولي الله سره دی تا دا غسخ کاری نو صلی اللہ تعالی پا دے آیت کے سگن حقوق را جمع کئی پا یو زائبان دی فیرست دل درکا لکا یو خبر مصنف تفصیلیو کی نور پسے بیاوو و کزا و کزا و کزا و ما الازان لکا نو صلی اللہ تعالی ویدہ ٹل ور سرو ور ٹل کن وَعْبُدُ اللَّهَ وَحِدُ اللَّهَ اِكْيَوْ اُغَنِيَ اللَّهَ تَعْلَى وَلَا تُشْرِكُو بِيشِيَا شَرِكْ مَا پَيْدَا كَوِي اللَّهَ تَعْلَى سَرَيْسْ شِي نو دا بیان دا اصل دعوی دا قرآن دے جا احکام و اخلاق و اخلاق وی خو گورے اصل دعوی با نئی ریخا دا طول عرصہ نولان دے بسی موحد بیخا وحد الله ایک یو غنی الله تعالی شریک م پیدا کوي ور سره شي وبالوالدین احسان او احسن احسان کوي والدین سره احسان وبذل قربا قرابت دار سره ولیتاما وبذل قربا ما احسان والدین سره دا واجب ده شرعا او تعبیر ته په لفظ احسان کو فإنه يشمل جميع أنواع الإحسان حسب الأحوال والظروف إنه يشمل جميع أنواع الإحسان حسب الأحوال والظروف وبذي القربى إحسانات كي ذوي القربى وسرى نزوی القربا و بعضی زوی القربا و سرا احسان واجب ده شرعن دولی که پا بعضی احوالو که حنفیو پا نیز بانده قریب چیزو رحموی قریب چیزو رحموی نو ده مستحق ده نفقی ده چه بل قریب استطاعت لري اذا كان ذلك القريب
لم یجد شغلا او لا یستطیع. زو رحم که طاقت ده کار کولو نلر او ده ترزویه لاغه مالو نو ده ده نفقه پا آغه واجب ده خواه. ده ترزویه زو رحم ده محرم نده، محرم نده، صدی زو رحم ده. او علت ده پاره ده وجوب ده نفقه ده امام سه پنیزبان زو رحم که دلی فقط سشه دی، زو رحم که دلی فقط، محرم که دل ندی او قید پا کداره. او سنه چه غازه سندهی ده بسه گردی بیا خواغه بانه. سرا والمساکین مسکینان سرا والجار اگاونډي سرا زل قربا چې قرابت دار دیومي. نو دې دوه حق لري. او دې معنا یې دا ده چې والجار اگاونډي زل قربا چې نږدې دي، والجار الجنوبي اگاونډي البعید چې لري دي، والصائب بالجنب عملګره د اړخ، والصاحب بالجنب امرګره دا اړخ ناغه سره احسان کوي. نو طالب طالب د پاره صاحب بالجنب دي، طالب د طالب د پاره صاحب بالجنب دي. اده لاره په سټ کې دوه کسان یو ځای ناست دي، دا دواړه یو بل لپاره صاحب بالجنب دي. دا دومره جامع لفظ ده کړه والصاحب بالجنب. په یو جماعت کې کم طالبان اوسي دا اصحاب بالجنب دي. اچھا په یو درس کې کم طالبان ناشتي نو دا ټول یو بل لپاره اصحاب الجنب دي. نو یو بل سره به احسانات کوي نو سبق یو بل سره احسانات بکې چې کم طالب وای چې زما ځای نشته نو بل نور طالبان ورته ته مونږ سره راځو مونږ مات الته غزایشته ډوډۍ ډیر شه ده بس ورته وای دا قران نه غسی وای دا قران نه غسی. نو بازي طالبانو کې دا خوښ د وکاسانو باندې غټ جماعت نیولې وای ځای پکې نشته الکه نه ډوډۍ درک پکې لګي ها یا ویش پک نور را روان دی اسی وی. وابن السبیر مسافران سرا وما ملکت ایمانکم او وما ملکت ایمانکم وما دخلت تحت قدرتکم چه دا عام شی چه داخل لستاز دو قوت لانده. نو حیوانات سرا بهم احسان کوئی خریوالتا وی تو خری سرا احسان کی اسی نسلور منا پیل پاس وانا چه خلای دروکا او اس په ورته ای ته باس به سره احسان کې په خاکدانونو او په پیدانونو ورپسې سورلای نه ودرېخه ناسي ورته وي. و ما ملکت ایمانکم ان الله الله تعالی محبت نساتیا چا سره چوي دې مختالن فخورا مختال فخور اختیال هو التکبر بالحركات اختیال سره چې چنګ واز ګرځيخه ته به ګینه اسمان دې ټینګ کړې داسنه چکه داز کوي هن تن را رواني دته مختال وي اخلک په لار رمضان بچکه ویده لکه د غوی وال کوي خکراور ورته خلک وي ښه نو الله تعالی وي خکراور سړی می د سپینه بد شي ښه داس وي چې خکراور سړی می د سپینه خکراور سړی نی غوی خکراور سي وي صحیح شو ادا غب غب کول او سړی چې چلو په سړی ور خلاصې دل اره سپو کار دی ښه اره چا کار نو یو سړی دا د معاشره کې ځان ته بیا بدماش وي ښه سوې ځان ته بدماش. نو د بدماش د قران اصطلاح کې د بدماش تعبیر دار چې یا چې چون کې سپې دی ښه اوس خو چا عزت ته محفوظ نه دی اره چا مال او جان ته محفوظ نه دی. ان په پښتنو معاشره کې خلک په دې بدماشۍ جګړه کوي ښه خلک په دین ختی یو وینا ته بدماش نه زما بدماشي ومنه ښه یعنی هغه ته وای چې تل اس پیتوب کې کمال ته نه رسېږې 100% سپیشوي ما دا څه وای یا تل په خرطوب کې کمال ته نه رسېږې 100% د خرز ویم دا ورته دا څه وای ځکه دا کردار دا انسان خو نه دی کنه کله انسان دا کردار لتیوال دا چا کار او چیچل د سپی خروم چیچل کوي کله کله نو اختیال هو التکبر بالحرکات او فخور هو التکبر بالاقوال
مختال هغه سړی ته وای چې د حرکات سره تکبر زار کوي او فخور هغه سره وای چې له خبرې اسمان شلای ښه مونږ چې بیا الته ورلو ورته مو وې د لاټي برنس بیا شاه منصور شه سوي ته لاټي برنس وای الذين كسان يبخلون چې بخل کوي ويامرون الناس بالبخل امر کوي خلق ته په بخل ويكتمون پټه چې ورکړي دوی ته الله تعالی د مهربانه خپل نه اتیار کړي مونږ کافرانو لپاره عذاب مهینا محقرا سپکون کې والذين كسان ينفقون اموالهم والذين اغ مشركان الذين عبارت د چانه په قرینه د لا يؤمنون رسول روان دي اغا مشتکان چه خرج کئی مالو نقبل رعا الناس مرائین للناس زان خودون که وی خلکو تا عقیدن سا دی پا اللہ پر وزد آخر بانے انو فش شیطانو کرینو هم دورتا مقدرو باسی ادماج دے عبارت کی چه فش شیطانو کرینو هم شیطان کرین دے ومن یکن شیطان لہو کرینل او سوچ وی شیطان دا غمل گری فسا کرینا نو ناکار مل گری دا شیطان و ما زا غلیم اس قیامت برا غلیو پا دوی بانی لو آمنو بالله خدای وی ایمان بانی دا لکه مونگا ہو چی دا کار کدی کرن سمور با دی مرتیز تلیو ساده پختو که مونگ دا شوو خوا یا وو چی علک که دا کار دی کرن ساس مان برا پریو تیو اکا دا کار دی کرن سا قیامت برا غلیو نو اللہ تینا تعبیرو که ما زا غلیم صافت په دوی راغلو و ما ظالم اصافت براغلو په دوی باندې که دوی ایمان راوړې په الله تعالی پر وز د اخر عین فاک کړي و دا غمال نه چې ور کړې دوی ته الله تعالی وکان الله بهم علیما الله تعالی په دوی باندې عالم دی ان الله تاکي سر الله تعالی ظلم نه کوي مثقال ذره په انداز د یو ذره انو دا ان الله لا یظلمو دا ترغیب د احسان ته ترغیب دے احسان کولو تا ان اللہ تاکی سر اللہ تعالی لا یظلم مثقال ذره اظلم نکئی پاندازر یو ذره تخبلی پیسی یا لساتا ان الله تاکي سر الله تعالی ظلم نکي پانداز یو ذره وين تکو حسنتن وين تکو حسنتن اکوي دا ذره حسنه صغيره حسنتن صغيره حسنه صغيره يزواغفها يزيدها ويربيها زياتي كيد حسنه الى الله تعالی التربيه د حسنه کي تربیت اتائی حدیث تی ابواب الصدقات کی فضائل الصدقات کی ابواب فضائل الصدقات کی من تصدق بشق تمرت یقبلها اللہ ویربیها لصاحبها كما يربي احدكم فلوه چاچه پنیمه کجوره باندې تصدق وکړه او خدای قبول کړه نو الله تعالی دا صدقه تربیت کړي لکه څنګه چې عرب د اسب بچي تربیت کړي محبت سره ویوت من لدنو ورکی ده جانب اخپل ناجر عظیم فکیف ازا جینا فکیف حالهم سرنگ بی حالت ده دوی ازا جینا چکل رات لکمونگ من کل امت ده هر امتنا بشهید فلوی عالم بانده وهو نبیهم چا پیغمبر ده دوی ده لوی عالم ده امت ده طول نلوی عالم سو کی وجئنا بك اراتلك پتابان علا ها اولای پدې کسانو شهیدن گوا ما دمت فیهم عقید ور سره مراد ده ما دمت فیهم دا عقید مونږ ځان نه ویلې رواه مسلم عن ابن مسعود فی باب فضیلت القران
یوم ایزن پا داورز بانده یو دو یو حبو محبوب بگنی کافران محبوب بگنی آکسان چه کفر کرده نا فرمانی ده پیغمبر کرده لو تو سوا بیم الارضو سب محبوب گنی ده لو مصدریه ده تسویت الارض علیهم حتی لم یبعثو تسویت الارض علیهم حتی لم یبعثو تسویت از مکی پا دوی بانده حتا چې پورته شوی نه وي په یبدا محبوب غني ولا یکتمون الله نبش پټول دا الله تعالی نه حدیثن اس خبره یا ایه الذین امنو اوس دا آیت ذکر د صلات په تور د مصلح معالج راوړ حاصله دارې چکه تاسو له نفس اصلاح کول غواړئ نو منځونه شروع کړئ او چې نفس صالح شي نو اطلاب د حقوقو به ختم شي بیا اخو نفس خبيس نو اطلاب د حقوقو کوي او تای ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر یا ایها الذین آمنوا مؤمنان لا تقربوا الصلاة من ذیکے گئی مانزتا وانتم سکارا فی حال السکر په حالت د سکر کې حتا تعلموا ما تقولون حتا تصحوا یا حتا تفیقوا تر دې پورې چې فاقموشي به خودی نه ختم شي فَتَعْلَمُوا مَا تَقُولُونَ پوئیگئی پویناخ پلے وَلَا جُنُوبًا امنز دیکھے پا حالت دا جنابت کے اِلَّا غَابِرِ سَبِيلٍ دا قید واقعی دے خواہ دا قید احترازی ندے واقعی دے اِلَّا غَابِرِ سَبِيلٍ مگر چتنون کی دلاری حتی تغتسلو تردی چی تاسو غسلو کئی وین کنتم مرزا کوی تاسو مریضان او غلا سفر یا پا سفر بانی و جاحدم ملکم یا راغی او کس د تاسو نا من الغایتین و الا غابری سبیلین ولم تجدو ما ان الا غابری سبیلین ولم تجدو ما ان ذکر چی عمومن سړی چې حالت د سفر کې نو بورته نه ملاويږي حضور کې وسړی ځان لپاره د اوبو تنظیم کوي کني کوي نو ځکه مونږ وې چې دا قید کوم قید واقع دي کني بیا به دا حکم د تیمم دا خاص په مسافر پورې مقیم لپاره به اجازه نه وي سیده کنافس ها تاسو کې سمځه بده حتا تا تسلو دی پوری چه غسلو کئیو این کنتم مرضوا کوئی تاسو مریضان یا پا سفر بانے او جا حدم منکم یا راغی او کس د تاسو نا من الغایتی دا کم دینا غایت لغتن وی کم دیتا او حدیث کے اطلاق پا دنگا تقاضی بانے دا براز رازی جا حدکم من البراز د براز نلاغین براز سهرات اوی نو دا ذکر دا محل امراد تینا حال ده ذکر دا محل امراد تینا حال ده سکر خلق دغی تقاضی ده پار یا سهرات ازی او یا کند تزی افغانستان کې با دا غره کند تزی او دلتا بسکی زی نو ذکر دا محل امراد تینا حال شو نو ذکر دا غایت او براز امراد تینا غل شو دا سه مسئله ده انا یو ملګری ته تبلیغ کړي یو ملګری تبلیغ کړي ته ساده زمیدارو عشرې لګولې وا چې واپس راغنه یو عالم ته تذکرہ کولا وی چې شپه ګرځي خو یې زه په دین هم پوي اي خوې دوستانو ته قاضي ته لاړ شي چرته لاړ شي ته قاضي ته انا شپه ګرځي خو زه په دین هم پوي چې دا کتازه څه ته وایي وی پش پگم مرز بانی زا پوشمی دا که تازه غلو تاوی نایی که نا دا ضروریات و بشریه و نا تا تعبیر کئی پسه بانی پا تقاضی بانی قرآن تا تعبیرو که پسه
په غایت باندې حدیث ته تعبیر وکړه سپسو په براز باندې ادا سے ټول خلق دغه اصل شی نه یادې پښتنو ته بوزو کی چرته دی بهر تزم چرته بهر تزم یا چرته دی وې سارا تزم چرته سارا تزم او داسې کوم ځای ته دا تشنابي تشنابي نو څوک دا ته پوزو کی چې غولو هغه ځای کوم ځای دی بس محاسبه طریقې دار ورته تشناب کوم ځای دی نو تشناب معنا تشنای اب چې وبړي رغواړي ځکه په ډيري خو بیا وباړي کنه تشنای اب دی دا وجر تسمیه تاته نو وړي ما بزه تشنای اب ذکر چې ډيري وبو غوړي صحیح شو نو تشناب وای ورته او څوک ام محاسبه دنیا کې آی ورته باتروم کوم ځای دی چرته باتروم وای کوم ځای دی او شاہ سے بخاری رحمت اللہ علیہ بھائی دفتر قادیان تا حکم زائدے صحیح شو سکا چی مرزا قادیانی اگر دغلتا دغلتا رسیدے لگ چردن ناغب ہوئے دفتر قادیان کم زائدے صحیح شو دا, دا محذب تعبیرات تی او دا سکا چی ذکر دا داغے نفس شے قبیح مستحجن بیخا ذکر داغے نفس شے قبیح مستحجن دی او کدی تلفظ پیو کو تلفظ کدی پیو کو صحیح شو یا که بل تار تلفظو کو کرکا پیدا کی طبیعت کی صحیح شو کرکا پیدا کی طبیعت کی دیو جی سڑے داغواری چیزو شا پدا کیفیت کی اوم نلی دے دا سے پٹ زائی کی ناستے چچا اون نلی دا کیفیت کی او لامستم النساء یا جامعتم النساء مجامعت مکڑی بی بیانو سرا امون مندی ما ان ابو فتیممو سوغیدن طیبن فتیممو انو تیممو کئی سوغیدن سوغید مانا ترابن طاہرن خاور پاکا طیبن اطویب مانا لم تصبه نجاستن چورت نجاست نیر سید رخا فامسحوا بوجوهكم مسحوا كي پمخونو خپلو و ايديكم اپلاسونو خپلو انو اس مسله ولیکي یو مسله ده چې تيمم دا طهارت ضروري ده او دویم ده چه دا طهارت معنوی ده نه ده حقیقی په مخ باندې خاور راخل طهارت ته که تلویز ده تلویز ده نه ده دی وجه ده به مقدر وی تر قدر ده ضرورت چه ضروری ده او ده به موقوفی په نیت باندې چه حقیقی نه ده په نیت ده تلویز طهارت ګرځي نويت أن أتيمم لرفع الحدث والاستباحة الصلاة نت موكرة تيمم ديره پارا چه پاک شم بختوك نت موكرة تيمم ديره پارا چه پاک شم سنگا الفاظ ماني تعبير چكي قصد ده زلطه وي دا نا غزره ده قصد و ده اراده دا غي اظهار ده صحيح شو دو مسئله دا معلوم شوي او درېو مسله دا معلومه شو چې تیمم لکه کافی کیږي د ازالې د حدث د پاره نو دارنګ کافی کیږي د ازالې د جنابت د پاره هم او طهارت د حدث او د جنابت دا دواړه یو شی دي فرق پکې نشته حالانکه او دس و غسل کی فرق تی خو پا تیمم کی بیا دوارو کی فرق نشتا حدیث حضرت عمر و عمار رضی اللہ تعالی عنہما دی دوارو خان سرو اللہ بوتلیو صحابو با نمبر کی خود اکلیو خان با نمبر بوتل دو دو کسان
نور صحابو به دین زده کو دای بتلیو نو چې ما خام برال نه ورته سبق ټول تکرار کړه صحیح شو نو حضرت عمر او حضرت عمار نمبرو نو غرمه دواړو د ونې لاندې آرام کو نو دواړو ته احتلام شو اوس چې مسبخین را پاسې د لو بچرته نشته او دواړه جنوب شوی دي نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نووی چه کمزای او بنی جنابت بس سر لڑکی گی او بو سر بلا طریقه ما تا نده معلومه ناغوی زخو اڈموز نکم سو پر چه می رسول پاک نده پوس نیکره صلی اللہ علیہ وسلم چرت بزم چه لارسن تا پوس بده اکم جداز شریم بیا سی او منزنه اکم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ زخو موز نقضا کم ناغد عقل و قیاس نکار واغستا سیوکا عقل او قیاس ناغوی چه تیموم دا حدث دا یو زربنه دا وجهه دا پارا پا مخ لاس راخ کل او بلا زربنه یدین دا پارا پا سنگلو لاس راخ کل اتوهارت دا جنابت دا با قیم مقام دا غسلی نو باید چه طول بدن بانه خوری و مخی نو بس دا سیو کندوا اغیط ورکوس کندوا کپری ورطا ویستی اپری وته پکې وې نو وېتوانه تایم او دا چې پکې ورور غلې ده دواړه رالن هرته عمر رضی الله تعالی عنہ سلام ته خپل مسله وړاندې کړ او ده به ما خو دې دا چې وکړ بیا مونږ وک نو نبی عليه الصلاة والسلام اما انا فتمغرت اما انا فتما ما خو یی ځان چې نه پېټو نه تایم ورغړې دم پکې نبی عليه الصلاة والسلام ورته وی چې يا عمر اما انت فانما يكفيك دا شی دل کافیو دا کم تیمم د حدث شي دا او تاسو نه لیکن تاسو ما ته ګورئ دا بیا ترمذی کې ورش ترمذی کې به دا سوال راشي ترمذی کې یا سوال راشي انو سوال سره به یو لازم راځي نغه لازمه بدای چې نبی عليه الصلاة والسلام ورته وي چې مخ باندې لاس راخه او دې روسغینو باندې نبی عليه الصلاة والسلام ورته لاس روسغینو کړ نو موږ ورته وایو چې له نفس ته هم تصور دا راته عمر رضی الله تعالی په ذهن کې وو حضور عليه السلام دې روسغینو سره ورته اشاره وکړه هغه ورته نو خپل چې روسغین کافی کیږي و اشاره ورته کوي بس هغه ته هم نه نور خدای ته معلوم دی او بلا مسئلہ او لامستم النساء امام تیمیزی او باب تڑھلے دے باب ما جا فی الوضوء من مس الذکر او باب ما جا فی الوضوء من مس المرآہ خلی سر چلے لا سولا گید او دس ماتی امام ترمیزی باب تره ده چه خذ سر احلاسو لگه ده ناو دست ده چه خذ سر خواه امتیازو پکنه ده کره پو نفسی خذ سر چه احلاسو لگه ده نبی علیه صلاة و السلام نصابی تا پوسو کانا توزو من مست المرآ قال نغم ده مست المرآ نجیو دست کو حضور علیه صلاة و السلام او شافعی سیب رحمه اللہ قول قدیم کې ویل دي چې مس المرأه باندې او دس ماتي دلیل یو د آیت او لامستم بلا حدیث نتوضا من مس المرأه امام سے وای چرته ماتيږي څه چل شو څه خروج د نجاستو شو او دس خماتی خروج دی نجاست سره شافی سے تمونگ وایو چی یو طرف تا خود دمرا سهولت والا مذب دیده چی وینه دا بدن نراوزی نا او دس ور سره مات نوائی وینه دا بدن نراوزی او دس ور سره مات نوائی تو وای دا وینه نجاست تی و خارج من غیر سبیلین بخوا دا وینه نجاست تی
او خارج من غیر سبیلین دی او بل جانب ته بیا دومره سختی کې چې خود سره لاس ولګید او دس مات شو نو دا سر سبیلین نو سشیر او وطس صحیح شو نو هغه وی دا آیت او حدیث راغلی دی آیت او حدیث راغلی دی نو مونږ ورته چې مس المرآ دا تعبیرو دا هم بسترای د بیبینا چې موجب د خروج د مزای وي موجب د خروج د مزای وي مزی راوزی او مزی دا موجب د او دست د پاره د نارینا نه د موجب د غسل لکه نبی علیه الصلاة والسلام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی کنتو رجلن مزاء زی او سڑے و مزاء او حکم راتنو معلوم و کنتو استحی عن رسول اللہ لابنته تحتی پیغمبر علیہ السلام نے پخپلتا پوسم دا حیاء دا وجن شکولے زکا دا غلور زمانے کا کیوا مانا دا چی دا غا حالت سوی ترازی دا ہم بسترائینا نو مال حضور نے تپوس کولے نشو فسألت المقداد ان يساله عن رسول الله مارت مقداد رضی اللہ تعالی عنہ تو ارتر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نا د مزای متعلق تپوس کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چر دینا او دسته د دینا او دسته نوس دا موجب د خروج د مزای وی او غ موجب د سره د وضو دی ا موجب د سره د وضو دی او موږ ورته چې دا لامستوم په معنا د جماعتوم باندې مستعمل دی چې او جماعتوم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا دا مطلق مس نه دی دا مطلق مس نه دی نو دا غره دلایل نو کوم جواب سابقا ورکا ازمون دلیل څه دی حدیث د بخاری بلان کې دا دلیل وړاندې ویل پکارو طریقه دا دلیل وړاندې ویل پکارو جواب رستو تاسو کې بیا صفه کوي نو جوابونه د شافعي رستو لیکي دا دلایل دلایل مونږ والو وړاندې ولیکي نو مونږ ورته وایو چې حدیث د بخاری حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وی افتقدت رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات لیلہ یوش په نبی علیہ الصلوۃ والسلام می رک نمی مونده تیاره وکور کی یره سشو نو لاس مور پسې ده دیکھو ګورې نسې لاس مور پسې چرته ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کان یصلی وکانا ساجدا حضور علیہ السلام مسکو سجده باندې پروتو فمسست قدمیه نبی علیہ السلام قدمین مبارک سره می لاس اولګیدل اوسه ته عائشہ نه دی ویلي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چوف او دستر علامات کا تک مس المرء سره خو دست ماتیش تک مس وش مس او نبی علیہ السلام مزی په صلوات وکړه نو پته لګی چې مس المرء سره او دست نه ماتي یو دویم حدیث حتی عائشہ فرمائی د شپې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسکو تہجد کول زو دوم او زما قدمونه د نبی علیہ السلام د سجدې په ځای کې پراتو تاسو ودوم نو خپې می هغه ځای پرته وي چې کوم ځای به نبی علیہ السلام سجده راتله ورکوټه کورو نو چې حضور علیہ السلام به سجدې ته راغې فکان یغمزنی نو مال به داسې خپل باندې چونګا ولا ګولا چیگه نیخ پی غونده که چیزا سجده و لگو اس غم اسکیگی پا لگو رو دلاسو و هل هادا الا مسون نگه مس ده او ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم و رسلہ و دست نماتی در ان آبل سعیدن طیبا شافی سے بوئی سوعید دا ترابی طاہر دے
او طیب ان یکون منبتن دا سه خاور به چې اب زرغونه کوي نو کومه خاور زرغونه نه کوي لکه شورا شورا نی اسپینا سوای ورته خاور ورته وي سو خاور او شورا او یاره که موږ د خوړو د اسپینا شګه سیمټو کې چلګي د زرغونه نه کوي یا دا تختو باندې چې ماشومان مخي مټي هغه مټي هغه زرغونه نه کوي نشافی رحمۃ اللہ علیہ فرمای په دې باندې تیمم نه کیږي په دې باندې تیمم نه کیږي مورته ولي وای خدای ولي سعیدا طیبا او طیب دغه مونبت وای مور دا تا چرته ترجمه راوستا وای ول بلد الطیب یخرج نباته ته بلا زمون دی اتارټی خور ډیر مضبوطه معلومه کړه بس د خو وکیل پہچان دار چې اتارټی ډیر لږ راوړي ښه حال ته د مدراس پیسې در پیسې راوړي مدراس کې ای کورټ 1857 کې دا فیصله کړی ده